بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو دوستانو بیا هم ښه راغلاست. د نن په لیکچر کې یا د نن په موضوع کې غواړم تاسو سره په دې باندې بحث وکړم چې تاسو څنګه کولی شئ خپل د جیمیل شخصي ایمیل ادرس په آوټلوک پروګرام کې کنفیګر کړئ. ولې موږ آوټلوک پروګرام استعمالو؟ آوټلوک پروګرام څنګه پروګرام دی؟ د دې په باره کې زه غواړم خلاص داسې معلومات درکړم. آوټلوک پروګرام دا د مایکروسافټ کمپنۍ تولید دی. د ایمیلونو د مدیریت کولو او ایکسچینج کولو، یعنی لیږلو او ریسیو کولو لپاره موږ د آوټلوک پروګرام څخه استفاده کوو. ولې د جیمیل په ځای باندې آوټلوک نه کار اخلو یا د هاټ میل یا د یاهو، او ولې دا نه استعمالو چې د ده څخه استفاده کوو؟ په جیمیل یا هاټ میل یا آوټلوک یا یاهو کې چې د موږ سره د ایمیل مدیریت په خاطر باندې د ایمیل لیږلو او ریسیو کولو دپاره، د ریپلای کولو لپاره هغه فیچر چې دي، هغه آپشن چې دي، هغه ډېرې کمې دي. نو آوټلوک پروګرام چې دی نسبت دی درې واړو ته زیاتې آپشنې لري، زیاتې فیچرې لري. نو ځکه موږ د آوټلوک پروګرام څخه کار اخلو، یعنی خپل شخصي د جیمیل، د هاټ میل یا د یاهو ایمیل ادرس اخلو، په آوټلوک کې تنظیموو، کنفیګر کوو او بیا د همغه خپل ایمیل څخه استفاده کوو. نو آوټلوک پروګرام چې دی دا یو سافټویر دی چې په دې کې موږ نور ایمیلونه کلاینټ ایمیل دی کې څه کوو، کنفیګر کوو، تنظیموو. مثلا یاهو ایمیل دی کې موږ تنظیمولی شو، د جیمیل، د هاټ میل یا د یو کمپنۍ شخصي ایمیل ادرس. مثلا زه په یو کمپنۍ کې کار کوم، ماته ایمیل راکړی، هغه هم کولی شم په آوټلوک کې کنفیګر کوم. آوټلوک په تنهایی هېڅ کار نشي کولی، ته مجبور یې چې په دې کې یو ایمیل کنفیګر کړې او د ده څخه بیا کار واخلې. نو په دې خاطر باندې زه نن ورځ راځم په دې باندې کار کوم چې تاسو څنګه کولی شئ خپل د جیمیل شخصي ایمیل ادرس په آوټلوک کې څه کوئ، کنفیګر کوئ. نو دې دپاره زه راځم آوټلوک پروګرام خلاصوم. ما آوټلوک پروګرام دا ټاسک بار ته راوستی، دلته تاسو وګورئ. تاسو کولی شئ سټارټ مینو ته لاړ شئ، آل پروګرامز ته، البته په وینډوز 10 کې، او د دې ځای نه مایکروسافټ آفس فولډر پیدا کړئ او دلته وګورئ تاسو موږ سره مایکروسافټ آوټلوک 2013 پروګرام شته دی. دا که 2014 اوسي که 2019 اوسي فرق نه کوي، که 2010 اوسي کنفیګریشن د ټولو یو شی دی. نو زه په 2013 باندې تاسو سره کار کوم چې څنګه تاسو خپل جیمیل په 2013 آوټلوک کې کنفیګر کوئ. نو په دې باندې ما کلیک وکړو، چوندې کې ما مخکې خپل ایمیل کنفیګر کړی و، هغه مې ریموو کو. نو کله چې تاسو خپل کمپیوټر کې آوټلوک د اول ځل لپاره خلاصوئ په دې شکل نه راځي. البته زه هغه اولین سکرین ته تاسو ته ښیم چې څنګه راځي. نو زه راځم فایل ته، دې ځای نه هم کولی شم چې آوټلوک یو بل اکاونټ دلته کنفیګر کړم، اډ اکاونټ یا اکاونټ سیټینګ ته چې لاړ شم، اکاونټ سیټینګ دې ځای نه هم کولی شم. نو زه څه کوم، راځم دلته فایل ته راځم، اډ اکاونټ باندې کلیک کوم. تاسو چې په اول ځل باندې آوټلوک پروګرام خلاصوي داسې یو آپشن درته راځي چې تاسو غواړئ آوټلوک په دې کې یو خپل ایمیل په آوټلوک کې کنفیګر کړئ. بلې نو تاسو چې کله یس انتخاب کړئ، یس نه وروسته بیا دغسې سکرین تاسو ته راځي. دلته به تاسو ایمیل اکاونټ په ځای باندې منول سیټ اپ اور اډیشنل سرور ټایپ دا به انتخاب کړئ او نیکسټ باندې به کلیک وکړئ. په دې ځای کې به پاپ یا اور IMAP انتخابوئ. دا دوه دنې پروټوکولونه دي. دې نه مخکې چې زه مخکې لاړ شم، غواړم د دې په باره کې تاسو سره لږ ذره بحث وکړم. پاپ او IMAP دا څه شی دی، ولې موږ د ده څخه استفاده کوو؟ دا دوه دنې پروټوکوله دي چې د ایمیل د سینډینګ ریسیوینګ په خاطر باندې استعمالي. که چیرې ته غواړې چې خپل ایمیل په آوټلوک کې کنفیګر کړې، نو مجبور یې چې د دغه دوه پروټوکولو څخه استفاده وکړي چې یو دی IMAP، بل دی POP 3. IMAP معنا دا انټرنیټ میسج اکسس پروټوکول او POP 3 معنا دا پوسټ آفیس پروټوکول. دا POP 3 چې دی نوی ورژن د دې پروټوکول دی. نو د دې دواړو په منځ کې عموما زه غواړم تاسو ته تفاوت وښیم چې زیاتره وخت چې یو خلک د ایمیل کنفیګر کوي په آوټلوک کې، نو په دغه دواړو کې داسې کنفیوز کېږي چې وروره زه دلته IMAP انتخاب کوم که POP 3 انتخاب کوم، کوم یو انتخاب کوم. عموما خو زه تاسو ته وایم چې تاسو همیشه کوشش وکړئ IMAP انتخاب کړئ. د IMAP فیچر نسبت POP 3 ته چې دی دا ډېرې زیاتې دي. وګورئ دلته بعضې تفاوتونه یې ښودلي دي، زه غواړم تاسو سره په دې باندې بحث وکړم. دلته لیکلي دی IMAP چې دی great for user who want to view their email on multiple clients.
کچیر تاسو غواړئ چې دا تاسو خپل شخصي ایمیل ادرس هم په کمپیوټر کې کنفیګر وسی هم په موبایل کې کنفیګر وسی هم په مثلا یو بل کمپیوټر په کور کې په هغه کنفیګر وسی داسې حالاتو کې تاسو باید IMAP پروتوکول انتخاب کړئ د ایمیل کنفیګریشن په خاطر باندې او کچیر تاسو غواړئ چې نه زه د خپل د دفتر یا شخصي ایمیل ادرس غواړم په آوټلوک کې کنفیګر کړم یو ډیوایس کې دا کنفیګر کول غواړئ نو تاسو مجبور است دغه وخت کې کولی شئ د POP3 نه استفاده وکړئ great for user who want to view their email on one client نو که چیرې تاسو غواړئ چې خپل د ایمیل په یو ډیوایس باندې یو کلاینټ باندې کنفیګر کړئ یا خپل موبایل کې یا په خپل کمپیوټر کې یا په کور کې لیپټاپ یا ډیسکټاپ کنفیګر کړئ نو یو ډیوایس کې کنفیګر کړئ د دې لپاره به تاسو POP3 نه استفاده کولی شئ ولې دا کار کوو دلته وګورئ کله چې تاسو POP3 په خپل یو ډیوایس کې کنفیګر کو او غواړئ په بل ډیوایس کې کنفیګر کړئ څه مشکلات منځته راوړي ګوره دا مثلا ما خپل ایمیل کنفیګر کړ په آوټلوک کې خو د هغه د پروتوکول مې POP3 انتخاب کړ دلته ګوره لیکلي ډاونلوډس ایمیل ټو یور کلاینټ فور یو to view once downloaded by default email will no longer exist on the server که چیرې تاسو دا انتخاب کړئ په یو ډیوایس هم کنفیګر کو نو چې کله تاسو دا ډیوایس مثلا خپل آوټلوک په موبایل کې کنفیګر کوئ ایمیل شخصي ایمیل په آوټلوک کې البته په موبایل یا ډیسکټاپ کې نو په دې حالاتو کې څومره ایمیلونه چې تاسو په دې ایمیل کې د سرور نه ډاونلوډ کیږي د ډیوایس ته البته مثلا دلته وګورئ د موبایل کې ما د خپل ایمیل د آوټلوک د ذریعې نه یا دغه د تاریخ نه کنفیګر کو د نورو کې ماته ایمیل دغه کاپي ماته نه ښیي یو خرابي د POP3 دا ده مګم برعکس که زه IMAP پروتوکول واخلم او خپل شخصي ایمیل ادرس په آوټلوک کې د دې تاریخ نه کنفیګر کوم نو کچيري یو موبایل کې خپل هم دا کنفیګر کوم همدغه ایمیلونه کچيري زه وغواړم چې مثلا په زما په کمپیوټر کې په کور کې یا په دفتر کې هم وګورم نو زه بیا دا کار کولی شم چې نو موبایل کنفیګر کوم موبایل کې ماته هغه د ایمیلونو کاپي د سرور نه هغه کوي راته راوړي سینکرونایز کوي راته که په لیپټاپ کې اوسي که په ډیسکټاپ کې اوسي په ټول کې ښیي مګم دا کار بیا POP3 پروتوکول نشي کولی هغه یو دفعه ډاونلوډ کوي په نور ډیوایسونو کې تاته دغه کاپي نه ښیي بل خواله دا چې مثلا کچيري زه یو ایمیل مثلا ماته یو ایمیل راغی او د خپل ډیسکټاپ نم لري او مزه د لیپټاپ کمپیوټر نه لري خو ما سره خپل موبایل که د موبایل د طریقې نه دغه ایمیل ما ډیلیټ کو نو په د کور په کمپیوټر کې یا د دفتر په کمپیوټر کې هغه زینم اتوماتیکلی ډیلیټ کیږي سینکرونایز کیږي دا مګم په POP3 کې دا فیچر یا دا آپشن نشته دی مثلا دې ځینه ما ډیلیټ ک د دوه ډیوایس نور نه ډیلیټ کیږي ګورته لیکلي if you delete an email on one email client it won't delete on another email client نو دغه عمده تفاوتونه دي د POP3 او د IMAP په منځ کې خو د ټول نه ښه پروتوکول د ایمیل د شخصي یا د دفتر رسمي ایمیل د کنفیګر کولو لپاره په آوټلوک کې هغه IMAP دی نو تاسو هم کوشش وکړئ چې IMAP پروتوکول استعمال کړئ او زیات خلک هم دا استعمالوي نو دا د IMAP او د POP3 په منځ کې عمده تفاوتونه نو اوس زه راځم څه کوم دلته POP3 او IMAP انتخابوم او نیکس باندې کلیک کوم چې کله تاسو نیکس انتخاب کو دلته تاسو ته وایي کله چې تاسو د آوټلوک د تاریخ نه ایمیل چاته لیږئ نو هغه ستاسو ډسپلی نوم به چی شي تاسو خپل نوم ولیکئ زه لیکم محمد اسلام سیفزاده دا مې ولیکو او کوم ایمیل ادرس تاسو غواړئ دلته کنفیګر کړئ زه ورته وایم چې زما یو ایمیل دی په نوم د saifzada@gmail.com دا زما ایمیل دی اوس دلته ما نه پوښتنه کوي د اکاونټ ټایپ دپاره مثلا که چیرې غواړئ دا ایمیل په آوټلوک کې کنفیګر کړئ کوم پروتوکول تاسو استعمالوئ POP3 پروتوکول استعمالوئ یا IMAP زه ورته IMAP انتخابوم نو که چیرې تاسو دلته IMAP واغوستئ نو دلته د انکمینګ میل سرور کې لیکئ imap.gmail.com دا ولیکئ او که چیرې تاسو دلته POP3 واغسته دلته به بیا POP3 gmail.com لیکئ نو زما IMAP واغسته outgoing میل سرور کې زه لیکم smtp.gmail.com که چیرې تاسو IMAP واخلئ یا POP3 واخلئ outgoing میل سرور SMTP انتخابیږي دلته نو دا مې ورته واغسته لاندې زما بیا مغه یوزر نیم غواړي او پاسورډ غواړي زه په یوزر نیم کې مکمل خپل ایمیل ادرس انټر کوم او لاندې خپل پاسورډ لیکم البته اصلي پاسورډ داسې نشي چې غلط پاسورډ تاسو ولیکئ په هغه پاسورډ چې په هغه ذریعه باندې تاسو خپل د جیمیل ادرس خلاصوئ کله چې دا کار وکړو دغه نه وروسته به راشي مور سیټینګ د مور سیټینګ ته به راشي آوټ ګوینګ سرور کې به دغه آپشن کلیک کړئ
my outgoing server SMTP require authentication دا به واخلئ. بل اډوانس ته به راشي. اډوانس کې به اول کار چې کوئ دلته انکمینګ سرور کې به دلته SLL و انتخاب کړئ او outgoing سرور کې به هم SLL انتخاب کوئ. دا سکیورټي سرټیفیکیټ دی. نو دلته چې کله تاسو SLL واغسه دلته به د انکمینګ سرور کې به ورته ولیکئ د پورټ ځای کې به ورته ولیکئ 993 او په آوټ ګوینګ سرور SMTP کې به ولیکئ 415. دا په یاد ولرئ همیشه که تاسو غواړئ خپل شخصي ایمیل ادرس یا د دفتر رسمي ایمیل ادرس په آوټلوک کې کنفیګر کړئ نو د انکمینګ سرور کې دغه پورټ نمبر به لیکئ پکې د 993 او په آوټ ګوینګ سرور کې به یعنی SMTP کې به 415 لیکئ. البته که چیرې تاسو SLL اغستی او تاسو د ویب سایټ SLL سرټیفیکیټ ایکسپایر شوی نه اوسي دغه نه وروسته اوکې کلیک کوم. چې کله تاسو اوکې کلیک کوم یو بل وړکی غوندې آپشن هم پاتې دی چې لاړ بسې تاسو خپل شخصي ایمیل ادرس په خلاص کې مثلا زه اوس آوټلوک کې دغه ایمیل غواړم کنفیګر کړم په دې کې باندې به کلیک کړئ دته به لاګین شي. یو بل آپشن دی هغه باندې به هم کلیک وکړئ تر څو تاسو وشئ کولی مستقیم خپل جیمیل ایمیل ادرس په آوټلوک کې کنفیګر کړئ. کله چې تاسو خپل د شخصي ایمیل ادرس ته لاګین شوئ دغه نه وروسته به څه چل کوئ راځئ به دلته د خپل اکاونټ سیټینګ ته. نو زه په دې خپل د جیمیل د پروفایل باکس باندې کلیک کوم او دلته راځم منیج یور ګوګل اکاونټ په دې باندې کلیک کوم. کله مې چې په دې باندې کلیک وکړ راځم دلته سکیورټي انتخابوم او لاندې راځم دلته وګورئ یو آپشن دی په نوم د څه شي لیست سکیور اپس اکسس دا آن دی. بای ډیفالت دا داسې آف وي یعنی بند وي نو تاسو به څه کوئ دا به هم آن کوئ ځکه آوټلوک خپله یو لیست سکیور اپس دی. که چیرې دا تاسو آف کړئ زیاتره وخت بیا آوټلوک ته د جیمیل اجازه نه ورکوي چې تاسو مثلا خپل د جیمیل په آوټلوک کې کنفیګر کړئ. نو په دې خاطر باندې دا څه کوم دا آن کوم دا چې کله آن کو دغه نه وروسته به تاسو څه وکئ ری به شي دلته نیکس باندې به کلیک وکئ. چې کله په نیکس باندې کلیک وکړو تاسو څه وګورئ ستاسو جیمیل په آوټلوک پروګرام کې څه کېږي کنفیګر کېږي. لاګ آن ټو incoming mail server IMAP completed successfully send test email message completed successfully. نو تاسو وکړه چې زمونږ ایمیل کنفیګر شو او دغه نه وروسته کلوز باندې زه کلیک کوم او نیکس باندې کلیک کوم. تاسو وګورئ زه آوټلوک پروګرام ته داخلیږم او زما شخصي ایمیل ادرس چې هغه جیمیل دی په آوټلوک پروګرام کې ما سره کنفیګر شو. اوس سرور څه کار کوي سرور څومره ایمیلونه چې ما ته زما د شخصي ایمیل ادرس یعنی جیمیل په سرور کې پراته هغه ریټریف کوي دلته راوړي. نو دا مونږ سره د جیمیل کنفیګریشن په آوټلوک پروګرام کې څنګه تاسو کولی شئ خپل جیمیل ادرس ایمیل ادرس په آوټلوک پروګرام کې کنفیګر کړئ.